ستا بې روحۍ او خپل احساس سره په جنګ هم یم په زړه مې بوج دی د مودو راسي او تنګ هم یم په ما د خدای فضل هم ډېر دی او همت هم کوم خو داسې ده چې زه د مور په دعا رنګ هم یم سلامونه خوږو ستړي مه شي امیر بېقرار یم او خوا کې را سره ډېر خوږ ملګری فضل دیان د هیڅ تعارف محتاجه نه دی په سوشل میډیا باندې دنیا پیژنګلو او دنیا خلک یې پیژني بس زه به کوشش کوم چې د خبرو نه تیر شو او ستاسو دپاره د صرف نوي نوي شعرونه ریکارډ کړم نو را سره اوسئ نشه یم زنګېږمه دا څه څکمه یارانو ګودر کې زه د چا د لاس اوبه څکمه یارانو دا خلک ګورئ پوهه کوي چې زه نشهیي نه یم که قار شومه نو ټوله میخانه څکمه یارانو دا خلک ګورئ پوهه کوي چې زه نشهیي نه یم که قار شومه نو ټوله میخانه څکمه یارانو د چا په صفتونو مې دا ځان دومره بدرنګ کو په یو یو لفظ وینې د دې زړه څکمه یارانو د چا په صفتونو مې دا ځان دومره بدرنګ کو په یو یو لفظ وینې د دې زړه څکمه یارانو او د یانه زه په دې نیت باندې نه ځم میخانې ته زه هلته کې د چا د خولې جوټه څکمه یارانو وی سوال یې کاوه یوې بېوسې جینۍ نن په بازار کې یو غریبې جینۍ د بېوسۍ نه یې په زور جوړاوه د چا نه پلار د چا نه ورور جوړاوه ډېر بې احساسو ته یې په سر نیولي و سره سپین لاسونه یې بهر نیولي څومره کږه څومره ترخه خبره د هر سړي په خوله دا یوه خبره چا به یې لاس چا به یې خپو ته کاته چا به یې سترګو کې رنجو ته کاته ډېرو د قار او د غوسې نه اخیست چا به یې خوند د لوپټې نه اخیست خپل احساساتو سوځولي ویني دغه منظر مې ختمولي ویني ستړی په زړه زرې زرې ورغلم دغه تور سرې ته نږدې ورغلم په بې صبرۍ مې خپل افسوس شروع کو زر زر ترې ما د حال تپوس شروع کو وی ته څه خبرې په موږ څه تېرېږي هره لمحه د ژوند ترخه تېرېږي چاته د ګل په شان نازکه ښکارم چاته غلطه چاته سپکه ښکارم نه خو چا نوې نه زړه کېښوده نه مې په سر چا لوپټه کېښوده د ورور اواز مې په هر در کړی دی نه راته چا د خور نظر کړی دی داسې بربڼ نه په ګډا خو نه وي هره یوه پېغله بې حیا خو نه وي وروره قسم دی نه مې ورور شته دی نه مې د پلار د مټو زور شته دی د مجبورۍ نه دلته سوال کومه د سر نه ډېر د حیا خیال کومه ورته بربنډه په ګډا ښکارمه هر یو سړي ته بې حیا ښکارم د یانه خوږ زړه مې تړتکې وکړې اوښکو یې لارې زما زړه کې وکړې ډېر ښه دی زموږ د پښتنې معاشرې د علمې نه ډک تصویر دی ډېر ښه نظر مننه اورو وی قیامت قیامت د اختر شپه و مورې خوب مې و چرته شوګیره و مورې ستا نه بغیر څومره نیمګړی ومه پروت بې بالښه ستړی ستړی ومه تلی راغلی د غره سره پورې ژړا مې وکړه تر سهاره پورې نه تا قربان قربان غږونه وکړه ستا د اواز مې ارمانونه وکړه په سرو لمبو مې تېره شپه شوه مورې سحر سبا رڼا خوره شوه مورې هر چا نیمګړی خپل ایمان جوړاوه د اختر سارو هر چا ځان جوړاوه نه چا سنبال کړمه د ګل په شانزه نه چا په دواړه مخه ښکل کړمه زه نه مې په جیب کې چا روپۍ کېښوده نه راته چا په سر ټوپۍ کېښوده هغې نه ښې نوې جامې وې زما په جیب کې ښې ډېرې روپۍ وې زما ستا نه بغیر هر څه پیکه و مورې په شته هر څه کې هېڅ څه نه و مورې څه سانې ولې خپل حالات ته شومه روان په سرو سترګو جومات ته شوم د مونږ نه پس چې کله کور ته راغلم مورې قسم دی لکه ګور ته راغلم ستا جدایي درد مې په زړه مورجانې د کور په هر یو دیواله مورجانې ستا د ښایسته بشر تصویر جوړېده غم زورور دی مورې نه زړېده ټولې دنیا نه مرور ګرځېده ستا د یان تا پسې اوتر ګرځېده مننه ټولې د دنیا مینې ناکامه شوې مینه د مور هغسې په زور کې ده او خلک پسې څومره لوی سفر کوي ما سره زما کعبه په کور ټولو میندې دې خدای ژوندی لري دا واحد داسې رشتې دي چې د دې ثاني نشته او دا بیا میلاویږي بلکل نظم دی تاسو ټولو ته به ګران شم ارشاد دا بدن چې مې ټول پټ شي په کفن کې چې ما کله په دې خاورو کې دفن کې هر سړی به په دې یوه موضوع غږیږي په صفت به مې دا خلک نه مړیږي تصویران به مې خواره شي لر او بر کې محترم به شم د هر چا په نظر کې
تصویران به مې خواره شي لر او بر کې محترم بشم د هر چا په نظر کې دا غلط سړی به یاره ښه ثابت شي د یو چا نظر به ما پسې ټول تت شي اوس چې ګرځم سوی لوی زه یوازې بیا به نه یم داسې ستړی زه یوازې دا چې نن زما دردونو پورې خاندي دغه خلک به په ما پسې بیا جاړي دا چې نن زما دردونو پورې خاندي دغه خلک به په ما پسې بیا جاړي په مزار به مې د ګڼو خلکو شور وي زما ذکر به یارانو کور په کور وي څوک چې نه راتله په ژوند زمونږ ځای ته ډېر ښاغلي به مې راشي مقبرې ته لیونی به دې په اوږد خوب وده وي په مړ لاش به یې د دې خلکو لانجه وي واکدارانو له به جوړی وبانه شي خپل سیاست له به زما په مر غږېږي پیغامونه به یې ورځ په ورځ خورېږي لیونی به دې په اوږد خوب وده شي په مړ لاش به مې د دې خلکو لانجه شي واکدارانو له به جوړی وبانه شي خپل سیاست له به زما په مر غږېږي پیغامونه به یې ورځ په ورځ خورېږي په ګلونو کې به پټ زما کفن شي حد نه زیات به هر سړی په ما مین شي په ژوندونو کې مې شوی ډېر غیبت دی دا په موږ پښتنو کې لوی افت دی زه د یان به نازولی شم هر چاته مرګ نه پس به ډېر ښاغلی شم هر چاته مرګ نه پس به ډېر ښاغلی شم هر چاته پښتنو دغه یوه بدبختي دلته چې مړه شي نو درانه شي خلک نو زه یم چې د درنېدو دپاره دا مړ کېده لازمي دي په پښتنه معاشره کې چې ته وایې چې زما د خلک قدر وکړي زه دې قدرمن شم که نه د دې دپاره به ته مړ کېږي بلکل همدا